है तरबेला का वो झील जो यहाँ से शुरू होकर कराची तक जाता है, सिंध तक, और ये झील पूरे पाकिस्तान को सैलाब करता है। ये आपको मेरे पीछे नजर आ रहा है। अस्सलाम वालेकुम। تقریباً اویا کلیو ہاں اور ٹول نغٹ کلے پکے تربیلا ہو دے ڈیم لائے زکا تربیلا ڈیم کے ہو دا ایوب سے صدر ہوا وقت کی داغ منظور کرے 1962 کی تقریباً پوشی لگی نمک کی دلتا اویا کلی پاتے کے لو پر ڈیم کے بم دی جائے دی لبڑن کے بم خلق پاتے کے دو پاکی کلی ہوا سارا خزر خیز مکہ ہوا ہر یو شیبہ پکی کے دو میوی سبزیانی ہر یو شیبہ کے دو کل دا سین نو خطو مزار ټول خلق جنگ مونږ شو سو اپ ټاپ دغه تلل اری پور تلل کلا بل ټاون دی جوړ شو سو ټو پای تلل سو ګهن تلل سو کراچای تلل سو جنگ بدر تلل ټول بدل بدل شو نکري دا ټول تقریبا راغله دا نیمه ازاري سره دا د تور ویل اړین دی او نیمه سو ابای سره دا د خپل علاقې دا موشي صرف سہولت پکې نشته او دا لانچونه سیل خلق راځي لانچونه کی ګرځي بس دغه دی زره ډیر منه لالا سلام تاسو دمه کوي نه دا تاسو یو څه یو کری خیال کړی کرا انتظار شکر پاکستان ډیرو خلکو دا علاقہ نه دی دي څنګه چې تاسو مخ کې مو یو جانې عالم وي چې دوی کې سو پیدل والے نه دل د مراد او زید بھائی نه پتہ پوس کو چې دا د سورا با خو شو کله نه وسی کې دی علاقہ لکه کله نه دا خلک نور بهر نه راځي کنه صرف دی علاقہ دل تر بهر نه خلک راځي لری لری نه او سیل لا راځي میا نو لا راځي دل ته میا مشهور دی سیتا ویلا ډې نو څه خبره ده چې سو چکر نه راځي سیل سیل دی او په دې میا دی نو غرونه دی دا زید بھائی در د کمنٹس او مونږ نن شي ادي لاله ته پته دا کار دی کایي استور ورکا کایي استور کا ما کو ته وي دلته دا کایي وای نه مې اچو دي دا کار بچا دا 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 گنگر و توئی پوری گھر تھا ہزاری پروگرام جو پڑے انشاءاللہ دا ہزاری ایریا کی راضی ہاں پروگرام تھا بس ہر راضی انشاءاللہ ہاں اس منگا کو دی لوخ کار نہ رواجو ہاں میرا کی لے راضی خاز تا سو کی جدی کنا خوش در کم دی لو وشتلو کم یوانی عالم جی ہاں تک سنگ استا نشانہ بارے کے خودی دی تعریف کو تک چان دی اس دا کرے دا نشانہ بس
نن مل مان راغلی دی ټول مرګری یاران دوستان او خوشاله ده پارا چکر ده پارا سیل ده پارا ډېر خپل ځای ده خسته موسم ده ادم لالا بدل انټرویو را کی سر نور زده نه تاسو کوي ولې سب وای موسم څنګه دی الله څنګه شکانه موسم دی یو شیر په کې وای رحمان بابا نه کنه غل جونګړی شیر ته وای زاتو وای لارا بیا غزلړ اوس په بیا راشي او څوک چې ګډه سنبالوي مال خاندار راشي دا یو شیر وای اسی یو اسی دا نه وای دا یو شیر وای چې موږ هم دوستان ته بارا دا جونګړم جوړ کړو دا دا خو محل سره دا باغ ما می جوړ کړل دا څونی څه سباله په ماټه راورسی دا به ټول خلک ملمانه چې راځي مارټي په خوري چا په اوسه دا به بارا کیدنه کړو ته دې وچرا ہر چیز تیل خوراک سامان اور ہر چیز چیری چنے سکا ملا ملگی تابے دار دل تک مسئلہ بدلتا نہیں او چې قلم راشي چې کار لذي سل دي ار سي په تاسو باندې دا زمونږ د پټای د وی خان بابا نه نشانی لګی دي دا خلک دلته په دی ډیر بی انتها مين دا پارٹی ډیر اخیری چراله دا دلته سره ورځ دلته دي دا ګور اوټه بارغه لګ لګی دي دا سکار ګور دي خلک دغه سره بي نه ای دا ما نه ما چې چا خال ما ډیر تکړه او ډیر پرجوش کارګران دی په استاډي واحد دل تا غ صادقا او خو د زړه نه مهین خلک دل تا پاتې شو تیار شه کنه لګر وای کورونو متا پر وکړه ہاں